اب عاصم سے وہی چیز احساس تے نزاکت میرا سی حال دے د احساس تے نزاکت میرا سی حال دے پوڑو وڑا خبر باندې زڑ خرم د ملکن پسر ادری گم زما د زڑ تاوان دی راکڑی بیا دی زینا د خپلې دو په تدبیرونو باندې ستړی شوما د خپلې دو په تدبیرونو باندې ستړی شوما خدای زما د درلېګلی دعا سره چلو شو د خپلې دو په تدبیرونو باندې ستړی شوما خدای زما د درلېګلی دعا سره چلو شو ما سره لونګ کرلې نه دی ما سره لونګ کرلې نه دی چې ما زیګر وتا ته من من درلېګم دا د کم ذات سره تعلق ساتي زه نه پوهیږم دا د کم ذات سره تعلق ساتي زه نه پوهیږم چې پښتونخوا نه مینه شړي نفرتونه راوړي چې زه د ژوندون ځپلې زه د هر ستم ځپلې زه د ژوندون ځپلې زه د هر ستم ځپلې زما د ستړي زړه آواز دنیا ته چرته رسي ډیره تجربه مې ترینه واخیسته ډیره تجربه مې ترینه واخیسته ژوند لکه استاذ په مخه کړی یم اباسی صرف شیرونه دی چې د لوپټي پیس کې ونیسو په غاښ ویلې د لوپټي پیس کې ونیسو په غاښ ویلې ګلشن ته زه خو په کمسو باندې لاسونه تړم او واده چې وکړې لیونۍ نو بیا یې مه ماتوه واده چې وکړې لیونۍ نو بیا یې مه ماتوه زه ستا په سر د خپل رقیب سره شرطونه تړم واده چې وکړې لیونۍ نو بیا یې مه ماتوه زه ستا په سر د خپل رقیب سره شرطونه تړم او زما کتاب کې د نفرت هډونامه نشته دی زما کتاب کې د نفرت هډونامه نشته دی زه همیشه به محبت د خلکو زړونه تړم په آینه کې سترګې مه توروه ځان ته به وګورې حیرانې به شي زموږ وعدې د ښکلو سڼې نه دي چې رنګ به واړوي ارزانې به شي او بل شعر دی بګي چې د محبت خواري دې هېره مشه د محبت خواري دې هېره مشه لارې کې ګرانې دي اسانې به شي